طالبان وای په هیڅ ویډل مو وصلی خرچ کړي نه دی. طالبانو هغه راپورونه رد کړي چې ګنې د غډل په افغانستان کې له امریکایي ځواکونو څخه پاتې وسلې په نورو ډلو خرڅ کړي دي. د طالبانو وینز ذبیح الله مجاهد په دې اړه په خپل ټویټر لیکلی دی چې د وسلو پلورلو په اړه په امریکا کې د ځینو کړیو ادعاوې ردوي. هغه په خپل ټویټ کې د کوم مشخص کس یا ډلې نوم نه دی اخیستی. تیره اونۍ اسمال آرم سرویس په نوم په سویس کې میشت بنسټ او د افغانستان سولې سر په خپل راپور کې لیکلی و چې د افغانستان او پاکستان په سرحدي سیمو کې د وسلو پیر او پلور روان دی. د دغه دوو بنسټونو ویلي چې دغه څېړنیز راپور د 2022 کال په وروستیو کې په هلمند، کندهار او ننګرهار ولایتونو کې چمتو شوی او د دوی څېړونکو په دغو دریو ولایتونو کې د وسلو شپږ بازارونه لیدلي او داسې اسناد یې ترلاسه کړي چې ولسي وګړو او سیمه ییزو وسلو پلورونکو ته صادر شوي دي. خو مجاهد په خپل ټویټر کې لیکلی دی ټولې وسلې، تجهیزات او وسایل د هیواد په ډیپوګانو او ذخیرو کې محفوظ شوي او هیچا اجازت نشته چې ان یو میل وسله هم قاچاق او یا وپلوري. په راپور کې همدا غرض ویل شوی و په داسې حال کې چې طالبانو د دلالانو د ځینو کوچنیو قاچاقونو مخه نیولې ده، خو له سیمه ییزو تروریستي شبکو سره د دې ډلې ثابتو اړیکو زیاتې اندېښنې رامنځته کړې دي. دغه بنسټ ویلې چې مرکې او د ټولنیزو رسنیو څارنه د پولې هاخوا د قاچاق شواهد ښیي، که څه هم د موضوع لا هم د صحافي تحقیقاتو لخوا په بشپړه توګه نه ده تایید شوي. په راپور کې ویل شوي چې د آدمخېلو په دره او پېښور کې د وسلو پلورونکو له دغو څېړنیزو بنسټونو سره په تماس کې ادا کړې چې د امریکا پوځي تجهیزات خرڅوي.